د نیمې ورځې د درې ساعته خبري ټولګې دوام. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د اسلامي امارت د رسمیت پیژندنې برخه کې له پرمختګونو خبر ورکوي. نوموړی وایي چې کابل خپلې موخې ته نږدې شوی دی. امیر خان متقی ټینګار کوي چې نړیواله ټولنه له افغانستان سره د سیاسي تعامل په لټه کې ده، او د اسلامي امارت رهبرۍ د نړۍ هیوادونو ته ډاډ ورکړی چې دوی کولای شي په کابل کې خپلې سیاسي استازولۍ پرانیزي. اسلامی امارت شاوخوا شپږ میاشتې واک تر رسیدو وروسته له نړۍ سره د سیاسي تعامل او په نږدې راتلونکي کې د په رسمیت پیژندو ته هیله مند دی. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست په دې اړه د فرانسې خبري آژانس پوښتنو ته ځوابونه ویلي دي. رسمیت خو هم همدغه اثرات وي چې راشه درشه زیاته سي، تجارت زیات سي، او هیوادونه یو له بل سره تعامل ولري. په دې برخه کې خو الحمدلله ښه پرمختګ شوی دی، او د موږ مفاهمه او خبرې چې له هر چا سره م کړې دي په هغو کې ښې لاسته راوړنې لرو. امیر خان متقی په کابل کې د یو شمېر هیوادونو د سیاسي استازولیو پرانستل کېدل له نړۍ سره د کابل د تعامل پیلامه بولي. موږ ټولو ته دا پیغام و چې هغوی کولی سي په کابل کې خپل سفارتونه خلاص کړي او نارمل اړیکې له موږ سره ولري. ځینو خلاص کړي دي، ځینې به یې خلاصوي، ځینې به یې نیمه خلاصوي. نړیواله ټولنه او په ځانګړې توګه لویدیځوال وایي که چیرې د افغانستان سرپرست حکومت د سیاسي مشروعیت غوښتونکي وي، نو باید بشري حقونو او په ځانګړې توګه د ښځو او لږکیو حقونو ته درناوی وکړي او ټول ګډونه حکومت هم جوړ کړي. طرف اصلی طالب ها و فکر میکنم امریکایی ها است. امریکایی ها میخوان که یک حکومت در آینده افغانستان باشد که وفادار به امریکا باشد و تمام دیدگاه های کران امریکا را در افغانستان و منطقه پیاده بکند. اوس پوښتنه دا ده چې ولې لا تر اوسه د افغانستان سرپرست حکومت د نړیوالې ټولنې لوري په رسمیت نه دی پیژندل شوی؟ بازی های دوگانه متقابل جامعه بین المللی و امارت اسلامی افغانستان باعث شده است که هنوز هم جامعه بین المللی به امارت اسلامی باور و اعتماد پیدا نکند و این حکومت را به رسمیت نشناسد. تمام شرایط امارت اسلامی پوره کرده، کدام کمی و کاستی در حکومتشان وجود نداره. د ویلو د چې دمګړی په کابل کې یو محدود شمیر سفارتخونی او سیاسي استازولۍ فعال دي، خو لا هم هیڅ هیواد اسلامي امارت په رسمیت نه دی پیژندلی. د اسلامي امارت ویان هغه راپور رد کړ چې ګنې مرکزی بانک په افغانیو د ډالرو د بدلون په برخه کې ناتوانه دی. ذبیح الله مجاهد وایي تر اوسه ملګرو ملتونو یا کوم بل آدرس څخه مرکزی بانک ته پیسې نه دي ورکړل شوي، که نه دغه بانک د هر څومره ډالرو د اخیستلو او د افغانیو د ورکړې توان لري. تیره ورځ رویټرز آژانس د ملګرو ملتونو سازمان د یوه لوړ پوړي چارواکي له قوله ویلي چې دغه سازمان په افغانستان بانک کې 115 میلیونه نقد ډالر لري، خو نشي کولای له هغې ګټه واخلي ځکه چې دا بانک نشي کولای هغه په افغانیو بدل کړي. د همدې موضوع په اړه بحث لرو چې ما سره په بحث کې له لندن نه د پوهنتون استاد دریا خان بهیر صاحب راسره دی. بهیر صاحب سلام پر تاسو، ورځ مو په خیر. د رویټرز خبری آژانس یو راپور خپور کړی و، دوی ویلی و چې د ملګرو ملتونو سازمان په افغانستان کې دوی د میلیونونو ډالرو نقدو پیسو د لګولو په برخه کې دوی ناتوانه دي ځکه دغه ډالر افغانستان بانک نشي کولی په افغانیو بدل کړي. په داسې حال کې چې د اسلامي امارت ویان دا خبر رد کړی دی او دوی وایي چې افغانۍ لري، اما تر اوسه پورې دوی وایي چې مرکزی بانک ته کومې ډالر نه دي رسېدلی د ملګرو ملتونو سازمان. واقعیت تاسې څه بولئ او تر کومه ځایه پورې د ملګرو ملتونو نړیوال سازمان کومې مرستې چې اعلان کړې دي تر اوسه پورې ولې د دغه مرستو په رسېدو کې ځنډ رامنځته شوی دی؟ د لوی او بخښونکي خدای په نامه سلامونه او درناوی تاسو ته او تاسو طریقه تاسو کو درنو لیدونکو اوریدونکو ته. سادات صاحب، دا موضوع مختلف ابعاد لري، ډېر وسیع او مختلف ابعاد لري که چیرې مشخصا په دوه درې بودو باندې خبرې وکړو. یو خو دا دی چې ټول مسایل سیاسي موضوعات سره ارتباط لري. په یو شکل که چیرې موږ وګورو د پخوا کلونه را تر اوسه پورې او په تېرو شپږو میاشتو کې دا بیا هم تجربه کېږي، هغه مقدار مرستې چې د بشري مرستو په نامه افغانستان ته کېږي، دغه یعنی اوغنه چې دته تبلیغات کېږي په هغه پیمانه مرستې دا نه دي.
په دې چې نړیواله ټولنه په یو شکل ورکی چې موږ د افغانستان د خلکو په ستونزو کې د افغانستان د خلکو په جنجالونو کې موږ ځان شریک کړو، یعنی د دوی سره موږ خپله همدردي ښیو، دوی په میډیا کې ډېر دغه غږونه پورته کوي چې موږ مرستې افغانستان ته کوو، په هغه پیمانه مرستې دي یو او دویم په یو شکل چون دوی په هر ممکنه طریقې غواړي چې اسلامي امارت د تحریمو د لاندې وساتي او د فشار د لاندې وساتي، په یو شکل داسې یو معرفي کوي چې یعنی په دې حکومت کې هغه ظرفیت نشته چې دوی هغه پانګه یا هغه کومکونه یا هغه خارجي هر څه چې موږ افغانستان پولیس سیستم ته اقتصادي سیستم ته تزریق کوو، دوی د تغییر او تبدیل کول د افغانستان افغانۍ پیسو په مقابل کې دغه نه لري، یعنی په یو شکل سیاسي فشارونه د اقتصادي وسایلو په اساس د افغانستان اسلامي امارت باندې واردول دي. دا یوه مسله ده. دویمه مسله په تیرو بحثو کې د باندې څه مشخصې خبرې کړې وي، هر هیواد کې په اقتصادي سیستم کې یو سلسله د مراتب او یو سلسله موجوده وي چې د کوم چینل نه یو پیسې یو هیواد ته راځي او بیا په کوم د شریانو کې څنګه د ویشل کېږي او بالاخره خلکو ته واغځایو کې باید مصرف شي رسیږي. تاسو فکر وکړئ پیسې افغانستان ته چې راځي دا مسایل دا ټول د افغانستان د دوه دولتي غټ یا درې دولتي بانکونه دي، په مجموع کې دولس بانکونه دي چې هغه نه درې دولتي دي، دوه خارجي دي او متبقي اوه شخصي یا خصوصي بانکونه دي. دغه درې دولتي په تېره بیا د دوه لکه بانک ملي بانک او د افغانستان بانک د دوی وظیفه یا د دوی مسؤلیت دا ده چې پیسې د بیرون څخه د ارتباط دا پیسې خصوصا هغه چې د افغانستان د خلکو دپاره وي دا د بانکو ته راځي او د بانکو له طریقه ویشل کېږي. اوس ګورئ دا چینل داسې دی، یو خصوصي بانک چې هغه هم اوس فعلا په فعلي شرایطو کې یو غټ غنیمت دی د افغانستان دپاره، ای بي چې دا ارتباط لري د نړۍ د نورو بانکو سره د طریقه افغانستان ته راځي. اما کله چې د پیسې د یوه مشخص بانک له طریقه دلته راشي او بیرته دا بیا ویشي په اصطلاح د یو فرعي لارې نه، دا خپله یو باختار ستونزې راځيږي. د په څنګ کې چې یوه لار ده هغه باید تړل نشي، باید داخلاصه پاتې شي، اما چون دا یو فرعي لار ده، دا یو اصلي لار نه ده، دا خپله هم ستونزې زیږولی شي او د دغه پیسو په تغییرولو کې او د پیسو په اړولو کې افغانیو ته دا خپله هم خپل جنجالونه لري. او درېیمه مسله که چیرې یو څه پرې اشاره وکړو، دا دی چې افغانستان کې هغه افغانۍ چې په گردش یا په چلش کې دي، دغه پیسې په هغه شکل چې ډالر د افغانستان نه بیرون قاچاق کیږي او دا پروسه روانه ده، په کلونه روانه و اوس هم شدت موندلې، ایران ته ډالر قاچاق کیږي، پاکستان ته قاچاق کیږي او افغانۍ هم په یو شکل دغه نوسانات د پیسو چې اوس نن موږ تاسو خبرونه اورو چې د افغانۍ ډیر کته قیمتونه کله ډیر بره یو کله هم ډیر قیمتونه راټیټیږي، د دغه افغانیو او ساتل یا په یو شکل یو ځای کې محفوظ ساتل او په مناسب وخت کې بیرته بازار ته راویستل او د ډالر پاغه باندې ډالر ایستل ډالر خریداری کول، دغه خپل هم یوه موضوع ده چې په اصطلاح په یو شکل باندې د افغانیو د پیسو کمښت په بازار کې ښیي. نو دغه اساسی درې زمال لازر درې اساسی عمده دلایل دي چې د ریټرز په باندې خپل خبر خور کړی دی، خو درې اساسی دلایل دا شي د یو شی بیر صاحب چې د شهزاده سرای ویان هم ویلی چې هم د اوس په آزاد مارکیټ کې افغانۍ پریمانه دي او هیڅ د ستونزو مشکل نشته، چې هغلته دی د ډالر او د تبادلې په برخه کې دوی د افغانانو د کمک سره مخامخ شي. تاسو مخکې اشاره درلوده چې دا ډول راپورونه تر ډېره بریده پورې یا دغه مرستې هم سیاسي رنګ لري، اما په افغانستان کې د افغانستان خلک له سختو اقتصادي ستونزو مشکلاتو سره مخامخ دي، تر کومه ځای پورې به دلته د همدغه کشمکشونو تر منځ خلک ډېر زیات زیان عمومي؟ اوله برخه سوال ته زه مشخصا داسې ځواب ورکوم چې سمه ده، په فعلي شرایطو کې دغه پیسې چې فعلا په بازار کې دي دا وایي کافي اندازه دي، اما تاسو د خلکو د خریداري سطح ته وګورئ، تاسو فکر وکړئ چې شپږویشت میلیونه د نظر په راپورو شپږویشت میلیونه افغانان د خپل یعنی کافي اندازه خواړه نه لري د درې وخته ډوډۍ لپاره په افغانستان کې، کله چې د سطح د خرید ټیټه وي یعنی د خلکو د ظرفیت د توانایي یا ظرفیت د بازار کې د خرید لپاره راټیټ وي، نو طبیعي دی چې هغه پیسې چې پخوا فکر وکړئ یو میلیارد مثلا مثال په توګه یو میلیارد ضرورت اوس
ممکن داغ نیمایی یا داغ 15-20% ضرورتی پدیش در خلق و سطح در خیلداری سطح چی کده یعنی نلری خلق امکانات نلری دا یو برخه دویمه بیل شک دا واضح خبره داشه افغانستان که در سیاسی در مرست افغانستان تا در مرست بشر دوستان هم رستیم چی که دار پول سیاسی ملحوظات هم لری او سیاسی مسائل اقتصادی مسائل سر بشری مسائل سر یو مقدار دست را خلط شویدی او عمدن دسی یو چه کرنه کل در دوار خواه لخواه کیگی مثلا که چیری منگو وایو پی یو شکل بانده چه بحرانه طولنه پخصوص در متحده ایالاتو چارواکی دوی په افغانستان باندې فشار اعمال ای ترسو چه تحریمون البته ترسو چه دا اسلامی امارات هر باسی ترسو دا غوختنه اومنی او پا داغه پا مقابل که دی خواه اسلامی امارات دوی هم خپل فشارونه وارده ای پیو شکل ده دا پیسو نه تبدیل اول یو مقدار زمینی کولش اووه چه دا دوی یو چه عمد پا ده کم ده دی خواهم پکار ده یعنی پیو شکل د پروسه ډیره په سرعت باندې مخکې نه بیایي تر څو چې هغه خلاصه که درته وایم افغانستان خلک په ده د دغه فشارو تر منځ د هغه زیان یا تاوان چې ویني د افغانستان خلک ویني بله بله چیرې د بهرنۍ ټولنې نه خوا دی دته سیاسي رنګ ورکول کېږي افغانستان ته دا پیسې نه راځي که راځي بیا مشکلات دی بیا د یو مناسب یا دقیق مجاري له طریقه نه راځي افغانستان خلکو ته نه رسېږي یا که رسېږي هغه خلکو ته نه ویشل کېږي یا هغه خلکو ته دا پیسې نه رسېږي چې هغه واقعا دته اړمن دي یعنی ناعادلانه ویشلی یوه برخه ده د نامناسب مجاري او طریق نه افغانستان ته رسېدل دا یې بله مسله ده او بل دا چې که چیرې هر هیوادی بهرنی ټولنې هیوادونه سازمانونه غواړي چې افغانستان کې د افغانستان خلکو ته واقعا کومک ورسي د افغانستان د خلکو د زیربنا سره بیرته ورغول شي ښه به دی چې دغه مرستې د افغانستان په یو هیواد کې د حکومتونو لخوا باید سرته ورسیږي یعنی هیڅ هیواد نشي کولی چې د بهرني سازمانونو په واسطه د خپل د هیواد اقتصادی ستونزې حل کړي یا اقتصادي بحران نه بیرونه دا بهرني سازمانونه دا په یو شکل یو ممد دی همکار دی د دولتي نهادو تر څنګ اما فعلا تاسو وګورئ ټول مرستې چې راځي د بهرني سازمانونو لخوا افغانستان ته ویشل کیږي دا هغه مقطعي مرستې دي او مقطعي طریقې دي د یو لنډ وخت لپاره چې استفاده کیږي اما که چیرې اساسا او عملا دوی غواړي چې د افغانستان خلکو ته مرسته وشي او دا خلک د بحران نه وژغورل شي او د ستونزې حل شي که به دایي چې دغه مرستې د افغانستان حکومت ته راورس بدیږي هغه تعهدات چې دوی یو بل ته مثلا لیکل یا شفایي ډول یو بل ته کوي دا د دوی کار دی چې کوم تعهداتو باندې دوی خبرې کوي البته هغه هم واضح مسایل دي ښه به دایي چې دا د افغانستان د اما ولې دوی د افغانستان حکومت ته دغه مرستې نه سپاري بهیر صاحب دې په خاطر چې نړیوال لوری تر اوسه په رسمیت نه دی پیژندل شوی او یا هم هغه لازم د اعتماد فضا شتون نه لري د دواړو لورو تر منځ بیل شکه چې د افغانستان د اسلامي امارت په رسمیت نه پیژندل دا خپله یوه غټه اساسي ستونزه ده یعنی دا چې په کوم دلایل نه پیژني یا دلایل یې یو مقدار واضح دي او بعضې وخت هم کله دا ګونګ پاتې کېږي دا مسایل دا اساسي مسله ده د افغانستان د اسلامي امارت په رسمیت نه پیژندل په دې چې دا د داخلي او د خارجي مشروعیت مسله رامنځته کېږي تر هغه وخته چې دلته په افغانستان کې یوه اجماع رامنځته شي او خلک او حکومتونه سره یو ځای شي یوه خوله یو غږ د افغانستان لپاره کار وکړه تا هغه وخته پورې داخلي مشروعیت رامنځته شي دغه مسله بیا وروسته داخلي مشروعیت چې رامنځته شي یعنی خلکو یو غږ پورته که وروسته لاغه بیا کولی شي چې بین المللي یا نړیوال مشروعیت هم خپل کا او د افغانستان د رسمیت پیژندلو مراحل قدم په قدم مخکې لاړ شي تر څو چې افغانستان خپل اړیکې او ارتباطات د منطقې وادو سه او ګاونډیانو سه او ټول نړۍ سه وساتل شي دا مسایل دي او د بین المللي ټولنې په خصوص د هغه مرستندوی هیوادونو غوښتنې افغانستان ته ډېرې د افغانستان څخه ډېرې واضح دي دوی مثلا د تعلیم مسله یا د بشر د حقوقو مسله یا د ښځو د سیاسي مشارکت تحصیلي مشارکت او د ښځو د ټولنیز مشارکت دا مسایل رامنځته کوي او په یو شکل د افغانستان د خلکو د ټولو خلکو ګډون په دغه حکومت کې دا په یو شکل د ده غوښتنه کېږي البته دا واضح ده چې د افغانستان خلک هغه څیرې چې پخوا په افغانستان کې دوی حاکم وو او افغانستان خلکو ته یوه غټه تجربه شوې چې چا د خلکو دپاره کار کړی او چا د خلکو دپاره واقعا کار کړی دی او برعکس
ټول امکاناتونه ګټه پورته کړی او د افغانستان لپاره هیڅ کړی نه دي چې نتیجه یې دا غوست ده. افغانستان موږ ګورو پس له شل کلونو ډېرو مرستو افغانستان خلک د نیمایي نه زیات 80% دی دوی د فقر د خط لاندې ژوند کوي. البته دا ها خلک وو چې په هر شکل په افغانستان په حکومتو کې دوی دخیل وو، همې حکومت ګواښه، همې د حکومت نه ګټه پورته کوله. دا د هغه کارونو نتیجه ده. نو اوس ښه دی د افغانستان خلک، البته زم د افغانستان د یو افغان په صفت ما غوښتنه داده چې هغه افغانستان کې قحط رجال نه دی، افغانستان کې ډېرې ښې څېرې، ډېرې متخصصې څېرې، ډېرې متحدې څېرې په هرې برخې کې دي، کولی شي د عوامو خلکو نه ګټه پورته شي، دوی راشي په مختلف مناسبو کې وګمارل شي تر څو چې دوی افغانستان ته کار وکړه. دا میراثي ډول دغه مسایل چې په افغانستان کې پخوا دا نتیجه نه ورکوي او دا انحصار هم په یو شکل دم نتیجه نه ورکوي. ښایي چې په یو شکل په وسیع قاعدې باندې یو حکومت رامنځته شي چې ټول خلک خپل په هغه هندارې کې وویني او خپل د افغانستان د دغه بحران نه خلاص شي. تاسو فکر وکړئ د موږ او تاسو ستونزې له منطقې سره د تجارت په اساس موږ مشکل لرو. د موږ او تاسو مرستې افغانستان ته کېږي په یو مشخص هېواد کې د هغه اجازه نه ورکول کېږي چې افغانستان ته راشي. یعنی دغه عدم د انسجام یا زمنګ ضعف یا زمنګ بیچارهګي په حکومت کې، کله چې یو غږ د افغانستان نه پورته نشي دائم دغه ستونزې به د افغانستان لپاره د فشارونه به د افغانستان پر سر دا به موجود وي. نو ښه دادی چې د پسرلي د راتګ سره سم مکتبونه، پانتونونه د نارینه او د ښځینه او د پاره د ښځو یوازې، البته دا یو واضح خبره ده، زه ډېر په عامه ژبه دا وایم، یوازې دا کافی نه دی چې مثلا د یو قشر د پاره ته معاش ورکړو دا په کور کې کینې. نه، افغانستان 50% ښځې او نارینه د دوی د پاره مناسب ماحول جوړ کړي، امکانات هغه څه چې په اختیار کې لري د ما د خپل د امکاناتو په اساس د دوی لپاره محیط او ماحول باید جوړ شي، دوی باید کار ته وغوښتل شي، د دوی استفاده وشي، د دوی په کاري بهیر کې. تاسو فکر د افغانستان په اقتصاد کې ښځې ډېر ښه رول درلوده. نو دا د حکومتونو وظیفه ده، دنده ده چې هغه شکل چې ته غواړې په هماغه شکل محیط ورته آماده کړه چې دوی راشي کار وکړي. یعنی یوازې د معاش ورکولو په کور کې کښېنه دا کافي نه دی، دا یو ظلم دی اصلا د خپل په حق کې، د خپل د خلکو په حق کې دا کار باید ونشي، ده باندې باید زیاته توجه وشي. او بل د تعهد تر څنګ په ده کې هېڅ موږ شک نه لرو، ښه به متحد خلک دي، د تخصص مسایل باید په نظر کې ونیسي. د یواز تعهد بیل تخصص او تخصص بیل تعهد دا کورم ودان بیر صاحب ډیر زیات مننه کوم. سلامات اوسئ چې خپلوان کې برسره ګډون وکړو.